پس هر چاته زه دا خواست کوم چې ملګري خپلو کې یو بل سره اتفاق او ښکلې ورورولي کوي او ډز خو راسره مو نه کوي. ډز چې چا کړی د هغه خپل کور هم روان دی او د بل کور هم روان کړی نو مینت ته کوم ډز ونه کوي. ښه وروره شالې زموږ ژوند چې اوس کم ژوند مونږ تېر کړو دا مونږ ته پته ده، دا خلکو ته پته نشته او زما یې تو زما ورته پته ده. او اوس چې دا کم ژوند دی د موږ چې موږ ښه درونه محبت د خوشحالۍ تېر کړو نو په دې به موږ ډېر سخت خوشحال یو او الله دې غوندې داسې خوشحاله ساتي. چارسده کې د جرګې د مشرانو په هلو ځلو د دوه ډلو ترمنځ روانه دښمني په دوستۍ بدله کړې شوې ده. د جرګې د مشرانو فضل ربی پړانګ ماما خیل، بخت نبی پیښور، جهانګیر خان دیر کالونی او نورو مشرانو د دواړو ډلو ترمنځ په روغه کې مرکزي کردار ادا کړی دی. د دواړو ډلو ترمنځ د تیرو څلورو کالو راهیسې دښمني روانه وه چې پکې یو تن ژوبل شوی و او هر وخت به د یو بل خلاف په مورچو کې ناست و. دښمني د فریق اول سجاد ولد الف خان شازیب او په دویمه ډله کې رخسار الله ولد نظر محمد، محمد فاروق ولد رخسار، ګلسار الله او نور شامل وو. د دواړو ډلو ترمنځ خپلو کې نږدې رشته هم وه. د جرګې په وخت د جرګې مشرانو نه علاوه د علاقې مشران، سیاستدانان، عالمان او د ژوند نورو مختلفو طبقو سره تعلق لرونکي هم موجود وو. د دواړو ډلو غړو او د جرګې مشرانو خپلو خبرو کې څه داسې وویل. زما نوم سجاد دی او مونږ د ضلع چارسدي یو. زموږ خپل تروی ماما زامنو خپلو کې څه تنازع وه د ځمکې. دا څلور پنځه کاله مونږ وچلېده دوی کې بس د دوی طرف ته هم کس به لګېدلو، زموږ طرف ته هم یو کس لګېدلو او دې کې الله تعالی په خیر خیرت زموږ دا روغه برابر کړه. نن مونږ هم ډېر خوشحال یو او زموږ په کورونه یو ځای شول او زه دا وایم چې الله یې د غونډو خلکو روغ وکړي او چې څوک په مصیبتونو کې الله یې دې عفت وساتي. یاره دښمنۍ او عام ژوند کې دا فرق وي، دښمني سخته شي، کور نه وتل شي، داسې یار دوست شي، څوک خفه څوک خوشحاله، د هر سړي لبه ساتي. بله مسله دا ده چې دا ډېر سخت ژوند دی، الله دې په چا باندې دا ژوند نه پیرزو کوي او الله دې غون خراتې او په خوشحالۍ باندې زموږ ژوند چې اوس کم ژوند مونږ تېر کړو دا مونږ ته پته ده، دا خلکو ته پته نشته او زما یې تو زما ورته پته ده. او اوس چې دا کم ژوند دی د موږ چې موږ ښه درونه محبت د خوشحالۍ تېر کړو نو په دې به موږ ډېر سخت خوشحال یو او الله دې غون داسې خوشحاله ساتي. زما نوم ګلسار الله دی، د پلار نوم مې جې رخسار الله دی. او دښمني روکیا ډېر بد شی دی. دښمني ما ته وګوره داسې یو شیز دی که نه چې په جواره کې بیا هم بس ما ته وګوره یو دو به خامخا ګټې او په دښمنۍ کې به یو دو مو نه ګټ. خیال دی بس هر چاته زه دا خواست کوم چې ملګري خپلو کې یو بل سره اتفاق او ښکلې ورورولي کوي او ډز خو راسره مو نه کوي. ډز چې چا کړی د هغه خپل کور هم روان دی او د بل کور هم روان کړی نو مینت ته کوم ډز ونه کوي. ښه وروره زما فضل نبی نوم دی او سکول کې استاد یم او د ماما هیل اوسیدونکی یم. د دې رخسار ماما او د سجاد دي دا د ترورې بچي دي. د دوی په خپل منځ کې څه تنازعات راغلي او هغه تنازعات دونه حده پورې رسېدلي وو چې دوی په یو بل ډزې وکړلې او هغې کې یو د یو نم ولګېد، د بل نم کسان ولګېدل. هغه الحمدلله هغه تنازعات نن الله ختم کړل او په داسې طریقې سره ختم شو چې د الله په کور کې پیدا په قرآن د پاسه دوی دا روغ وکړه. زمونږ مخکې به چې کوم وو که نه دا جرګې به چې کوم دی نو دا به د نورو خلکو به کول، مخکې به علماو کولې، بیا پکې بدماشان رالل، بیا عدالتونو ته. الحمدلله دا د کلي یو جرګه جوړه شوله او هغه د کلي جرګه الحمدلله ډېر مخلص خلک وو پکې. پای کې زه پخپله موږ پکې خلې ځلې کړې وې، زما راتله بچي وو دوی هم راسره وو او موږ چې کله د دواړو فریقینو خبرې واورېدلې هېڅ قسمه څه خبرې پکې نه وې. چې کله موږ د دوی منځ کې خبره وکړله نو الحمدلله هغه قصې ختمې شوې او داسې لکه دا ماشومان پخپله دوی دا ووې چېرې د کلي جرګه او د کلي معرکه چې کوم دی دا ډېره بهترینه ده. نو دا زه د ټولو خلکو ته دا یو پیغام د الله د رضا لپاره رسوم چېرې امن پکار دی، مینه محبت پکار دی او یو داسې ژوند تېرول پکار دی چې په معاشره کې چې خلک د یو بل نه قیاس واخلي او بیا چې دی نو
دا دشمنی چې کوم دی نو دا خبره نه ده. د روغې په وخت د جرګې مشرانو او عالمانو وویل چې جرګه د پښتون کلتور هغه روایت لري د کومې د لارې چې خلک ډیرو مسلو نه بچ کیدی شي او کومه دښمني یا بل څه مسله چې د جرګې د لارې ختم کړی شي د هغه روغې یو پوخ قانون هم وي. د جرګې مشرانو د جرګې اهمیت په موجوده حالاتو کې ډیر مهم ګرځولی او وایي چې دښمني د یوې منطقې په ترقۍ او سوکالۍ کې د یو دیوال حیثیت لري. نو ځکه ټولې دښمنۍ تربګنۍ باید د جرګې د لارې هوارې کړی شي. د روغې جوړې د غونډې په وخت دواړو ډلو یو بل سره دا پوخ لوس کړی چې راتلونکي وخت کې به لکه د ورونو یو بل سره د راشه درشه رشته قایمه ساتي او چرې به په وړو خبرو د یو بل خلاف نشي، ځکه چې دښمنۍ تربګنۍ د قوم د تباهۍ بنیادي پوړۍ ده. کاشف عارف، پېښور.